السلام علیکم. وایرس څه شی ده؟ وایرس چا ډیسکور کړی و، د ده کلاسیفیکیشن څرنګه سلی ده او بیکټیریوم وایرس ده. نو موږ په دې لیکچر کې دا زده کوو. موږ اول وایرس لږ پراپرټي ډیسکس کوو چې کومې پراپرټي به یې په د چې خصوصیات دي نو هغه موږ اول لیکو. وایرس چې موږ سره کوم دا وایرس موږ سره یو سب سیلولر پارټیکل ده. یو خو به بدای چې دا به نان سیلولر یا سب سیلولر به بل دای به موږ سره بارډر لاین باندې پورته بارډر لاین باندې پروت ده. موږ سره چې کوم موږ سره دا یونیورس چې موږ سره کوم دا کائنات ته د مځکه د کوم ته په ډیلی روټین چې شیان ویني نو تاسو به دوه شیان په نظر راځي، لا به جانداري یا به جاني. نو دای دې دواړو په بارډر لاین باندې پروت ده، دوه دواړو په منځ باندې پروت ده. بل خبره به دای په دې باندې راځي چې دا بارډر لاین باندې څنګه پروت ده، سب سیلولر پارټیکل څنګه دا یو پراپرټي ډیسکس کوو. خالی ته اوس هغه انډرستانډینګ لپاره موږ دالته لیکو. بل موږ سره وایرس کوم دا د چې بلا ډي ان اے یا به د چې کومه دا آر ان اے اچھا ډي ان اے به په چې لا به آر ان اے په چې دای به موږ سره ایکسکریشن نسی کولای، ایکسکریشن باندې نسی کولای. دای به ریسپایریشن نسی کولای، ریسپایریشن. دای به موږ سره کرسټلایز کېدلای شي، کرسټلایز څه وایي په دې ځان پوه کوو. دا د وایرس ولې پراپرټیز له دای به موږ سره چې کوم دا میوټیشن کاس کولای شي، دای موږ سره میوټیشن کاس کولای شي. د لوجه موږ ډیزیز کاس کېدلای شي، ډیزیز هم کاس کېدلای شي. د لوجه وایرس چې کوم دا موږ سره 5 کینګډم سیستم نه د کوم کلاسیفیکیشن د ایو نه 12 ده، ناٹ انکلوډډ ان 5 کینګډم سیستم. ښه دا موږ سره د وایرس ولې چې پراپرټیز له اوس دا یو 1 بای 1 ډیسکس کوو چې د څه مطلب څه. ته لیټ سپوز تا چا یو پارټیکل درک چې دا موږ سره وایرس ته، اوس پتا ته څنګه پته لګي چې دا وایرس ته. اوس ته به دا چې کومه پراپرټیز دا چې کوم خصوصیات دا به ځان سره سٹور کړي. دا خصوصیات په یو پارټیکل چې وګورئ چې لیټ سپوز یغه چې یا آر ان اے وا ته ودې کتل په مایکروسکوپ در واخسته، مایکروسکوپ چې دی وکاته چې کوم پارټیکل چا در کړای دا یغه چې آر ان اے ستدا، آر ان اے د پښمندا کړ یا د آر ان اے په پښمندا ډي ان اے د پښمندا کړ. نو یو پراپرټی صحیح سلچې او چې د کوم سړی دا شای را کړای دا کوم پارټیکل را کړای دا یو پراپرټی د وایرس ولا صحیح پلاړه د چې آر ان اے ستدا یا د چې ډي ان اے ستدا. بل به دا وګورئ چې د چې دای سب سیلولر دا دای نان سیلولر دا کدای سیلولر دا نان سیلولر او سب سیلولر یا چې کوم سیلولر دی د څه مطلب څه. سیل موږ بیسیک سټرکچرل اینڈ فنکشن یونټ اف لایف ته موږ سیل وایو چې هغه سټرکچر ورکوي یو جاندار ته او د فنکشن چې هیلپ کوي نو یونټ ته یو سمالست یونټ ته موږ بیا سیل وایو. بیا سیل چې جوړي سیل مختلف قسم ارګینلی لکه موږ که انسان سیل مثال واخلو نو د چې سیل ممبرینز د چې مطلب نیوکلیس د چې آر ان اے ډي ان اے پروتینی رایبوسومي بایو مالیکول په کاربوهایډریټ او دا شیان په چې مایټوکونډریا په چې رف انډوپلازمیک ریټیکولومي سموث انډوپلازمیک ریټیکولومي نور مختلف قسم ارګینلی په چې نو ته وګورئ کدا ارګینلی به په چې یا د کوم چې کوم سیل چې کوم ارګینلی یا کوم کانټنټي کاغه و پچې نو بیا ته د شای به اګنور کې چې دې چې خدا یو پراپرټي د وایرس ولا نسته ده نو زما چې دا نان وایرس نه ده. کچېره ته په دا صحیح په وخت لا د سب سیلولر مطلب د چې هغه کوم سیل ول کانټنټي سیل پر چې کوم ارګینلی کوم شیان په کاری عادت چې نو د سب سیلولر و دا بیا تا ولا بل صحیح په وخت لا یو آر ان اے یا ډي ان اے د پښمن دکړه بل د دا وګړي چې د سب سیلولر ده نو تا دوه پراپرټي چې پښمن دی چې دا مستر وایرس ده. بیا به وګورئ چې موږ سره د بارډر لاین دا پراپرټي بچرنګ تا ته پسې دی اوس بارډر لاین باندې دا بارډر لاین مطلب دا چې موږ ویل چې موږ سره څومره په کائنات چې څومره په دې مځکه مخ باندې ته شیان ویني دا موږ سره په دوی سوچ تقسیم سلی دي یا لا بجانداري یا به بجاني. اوس وایرس پر واخلې کچېره جاندار ته تا واچو لیوینګ ارګانیزم باډي ته دی واچو یو جاندار وجود ته دی ور انک نو یغه چې تا وکتل چې جاندار وجود باندې چې افیکټ رالی یا وایرس چې خپل گروث شروع کړ یا د چې کوم جاندار ول چې کوم بایو ماشینری د عادي استعمالول شروع کړ نو بیا ته ویل چې دا بارډر لاین او بار د روباس نو بار دی نان لیوینګ کریکټر شو کول نو دا ته ویل چې دا مشترک صحیح چې دای په بارډر لاین دا چې کله لیوینګ ته لاړ بیا لیوینګ و چې کله نان لیوینګ ته لاړ بیا نان لیوینګ کریکټر شو کول دا دې صحیح کړ چې دا دې صحیح کړ دا نه ناٹ انکلوډینګ 5 کینګډم سیستم دای 5 کینګډم سیستم چې نسته مطلب 5 کینګډم سیستم چې دای ځکه نسته چې دای بارډر لاین باندې پروت او مشترک چې کوم 5 کینګډم سیستم دا لیوینګ ارګانیزم پارټ ده نو بارډر لاین باندې پروت نو یو چې ځکه نسته دا کرسټلایز کولای شو موږ چې یو وایرس تر واخیسته تا چې کوم پارټیکل در دي چې کوم چا ټیسټینګ پر در دي چې دا ماته چې دا وایرس ته کنه
نو اکه کرسټلایز کولای شي تا فار ا لانګ ټایم فار ا لانګ پیریډ اف ټایم نو دته وې چې دا موږ سره وایرس ولا بل کټګوري چرالای بل چې کوم دی وایرس پراپرټي دا اپ دي چې دا نو تر دغه پورې ته صحیح وسلې دي بل به دا چې د تا لیوینګ ارګانیزم تعین ک نو د میوټیشن شو کولای شي کنه میوټیشن چې وایي میوټیشن ډي ان اے چې یا جین چې ډي ان اے چې کوم جین ډي ان اے چې نه جوړي جین نه جوړي نو جین چې چینج رالای دې ته موږ میوټیشن وایو دا پراپرټي کده چې ونه ته بیا ویل چې وایرس تا د لوجه بیماری کاس کېدل نو ته ویل چې وایرس تا د چې کوم دا ایکسپایریشن دا بدای نه کوي او ایکسکریشن دا بدای نه کوي نو کدا دا پراپرټي وی پچې نو ته ویل چې موږ سره کوم پارټیکل یا چې کوم غیر اکړه دا سیمپل راکړه دا موږ سره وایرس دا ته ویلای سي کدا چې وا لا د چې کومه پراپرټي موږ شولې د چې پراپرټي نوې پچې یا د چار ان نه وا یا ډي ان نه وا یا د ایکسکریشن کوي سره ایکسپایری دا وایرس نه ده نو دا وایرس ول پہچان چې ته وایرس پہچان څنګه کوي نو دا د وایرس پہچان اوس موږ دا ګورو چې موږ سره وایرس چې کوم کلاسیفیکیشن سوري د چکما د چا ډیسکور کړای د دې ساينټیست نام کړای دا څنګه ډیسکور سلای د دې هیستوري په باره کې لږ معلومات اخلو هیستوري په باره چې دا وایرس څنګه راغلی د موږ سره دوه ساينټیست وو یو نام ول اسپاسر اند رابرټ کوچ دا دواړه مطلب په بکټیریا په دغه باندې کار کوي دا ویلا دو بکټیریالوجیست یو نو دو مختلف قسم د بکټیریا ډیزیز او دغه باندې کار کوي نو دو ټوبیکو چې کوم تمباکو والا یو ونه وا پیغه چې دو ډیزیز یو قسم بیماری پیغه لګیدلې و او دو چې کله خپل ایکسپریمنت وکړي نو دو دا وګڼل چې موږ سره چې کوم دا بیماری دا د بکټیریا لوجن د موږ تر اوسه پر څومره بیماریګانې اخکړې دي معلومې کړې دي یا څور بیماریګانې سلی دي موږ په مخ چې نو موږ سره بکټیریا لوجن کیږي خو دا چې کوم بیماری د موږ سره بکټیریا لوجن د سلی نو دغه دو ډیر زیات پریشان کړ نو یغه بعد دا یو بل ساينټیست را لای یغه دا ویل چې موږ سره کوم دا بیماری دا یو چې کوم بیمار چې کوم افیکټ دي نان افیکټډ ته دا تلای سي یغه دا راي په پیش کړه دا هایپوتیسس یا دا خبره په چوکړه بیا بل ساينټیست را لای یغه دا ویل چې موږ سره دا چې کوم شینه دا بیماری لګیږي دا موږ لیدلای نسو بیا را لای موږ سره په 1935 کې یو ساينټیست چې غ نام دبليو ام سټینلی 1935 के अंदर 1935 से दार आले और दा डिस्कवर को टोबैको मोज़ेक वायरस TMV टोबैको मोज़ेक वायरस मतलब आगा वायरस से टोबैको चुकुम तंबाकू द पीगा से डिजीज का से या वही का लीफ बांधे बे इफेक्ट रादरनी नो दा चा डिस्कवर करा दा मुस्तरा WM स्टैनली 1935 से डिस्कवर को इधर ना बाद मुरा उस दा वही मुस्तरा चुकुम वायरस वाल क्लासिफिकेशन दा क्लासिफिकेशन دا موږ په څه بیس باندې وایرس کلاسیفای کړای دا نو کلاسیفیکیشن چې کوم دا کلاسیفیکیشن موږ د وایرس ول په هاست اند مورفولوژي یا شیپ او هاست په لحاظ سره موږ سره د وایرس ول درې قسمان دي یا انیملز باندې کوي اٹیک یا بکټیریا باندې او یا موږ سره کوي په پلان باندې شیپ په لحاظ سره موږ سره دي یا به سفیریکلی یا به موږ سره elongated یا تو ویل شي چې ټوبیکو موزیک باید سفیریکل به یا به موږ سره ټیډ پول لایک په یا به موږ سره سفیریکلی یا به ټیوب لایک یا تو ویل شي چې elongated